کابل نیوز لرونکو سلامونه ونی کیله دویمه خبرونه ته خراغلاست اوسنۍ خبرونه مو پاکستان ته د امریکا لخوا د هغو وسلو ورکړه ته ځانګړې شوې ده چې په افغانستان او عراق کې کارول شوې وي په دې هیله چې د خبرونه تر پای مو ملتیا وکړي امریکا پاکستان ته هغه وسلې او پوځي تجهیزات ورکړي چې د افغانستان په جګړه کې کارول شوې دي امریکایي رسنو د امریکا د کانګرس داخلي رپورت پر بنسټ لیکلي واشنگټن 14 جنگي چورلکې 95 روزون کې جټالټکي 304 او یاز غروال موټر او یو شپینور پوځي تجهیزات پاکستان ته ورکړي دي همدارزه غیواد د شپږ سو او 29 میلیون ډالر پرځخ وسلې توغندي بمونه او نور پوځي تجهیزات هم د پاکستان پوځ ورکړي دي د ټوپام سره چې د افغانستان او امریکا متحده ایالات ترمنځ د ستراتیژیک همکارۍ سربیره د دفاعي او امنیتي همکارۍ تړون هم لاسټیک شوی لامل څه کېدای شي چې د غیواد په افغانستان او عراق کې کارول شوی وسلې پاکستان ته ورکوي آیا تر پاکستان افغانستان ډیر غوره وسلو او تجهیزات اړ نه دی ځکه پاکستان وسلوال سیالي کوي او افغانستان عملا له نړیوال او سیمه ییز تروریزم سره د مقابلې په ډګر ولاړ دی د امریکا دغه اقدام د دې ښکارندوی نه کوي چې دغه هیواد لا هم د افغانستان په پرتله پاکستان خپل غوره ستراتیژیک ملګری ګڼي هغه ملګری چې د اوسامه له پیدایښت د هغه تر مرګ پورې په ټولو کړنو کې له امریکا نه امتیازات ترلاسه کړي او امریکایي لاسنیوی کړی د افغانستان او امریکا دیپلوماتیک اړیکې په 1986 زیږدي کال کې هغه مهال پیل شوې چې امریکا وپتیله د دویم نړیوال جګړې په لړ کې کولی شي د افغانستان له جغرافیایي موقعیت څخه استفاده وکړي په افغانستان کې د پخواني شوروي پر وړاندې د جهاد پر مهال دغه هیواد اړیکې نوې پړاو ته دننه شوې او له افغان مجاهدینو سره د پاکستان لارې مرستې پیل شوې چې دغه مرستو ډیری برخه پاکستان ته جلا کېدلې او یوازې یوه کوچنۍ برخه افغان مجاهدینو ته رسېدې خو په 2019 زیږدي کال کې د افغانستان او امریکا اړیکې نوې پړاو ته داخل شوې که څه هم د امریکا لخوا افغان امنیتي ځواکونه وروزل شول خو تر دې دمه په پرمختللو او درندو وسلو نه دي سمبال کړی شوي بل لور ته د پاکستان او امریکا پوځي او دفاعي اړیکو شالید 1950 زیږدي کال ته ورګرځي او په 1950 زیږدي کال کې د دواړو هیوادونو ترمنځ پوځي تړون لاسلیک شوی و چې په پایله کې امریکا له پاکستان سره خپلې پوځي مرستې پیل کړې په 1950 او 1955 کلونو کې د سیټو او سینټو تړونونو پر مهال امریکا کوښښ کاوه چې افغانستان او پاکستان دواړه له دغسې دفاعي چتر لاندې راشي خو متحده ایالاتو د وسلو او د پښتونستان په مسله کې د افغانستان غوښتنو ته غوږ نه کېښود پنټاګون په هغه کلونو کې هم پاکستان د سیم مهم هیواد باله او افغانستان ته یې له ستراتیژیک اړخه په کم نظر کتل د پاکستان د غوښتنې پر بنسټ امریکا تر نن ورځې هم افغانستان ته وسلې نه ورکوي امریکا په دې وختونو کې د پاکستان د دایم ملاتړ کاوه او افغانستان اړ وو چې شوروي اتحاد ته ور وګرځي یو شمېر کتونکي په دې باور دي چې امریکا اوس هم هماغه سیاست پر مخ وي او غواړي افغانستان پاکستان ته وسپاري دا مسله د یو امریکایي څېړونکي په روسي څېړنیز رپورت کې جوته شوې چې امریکا د اوسامه بن لادن د ترور په بدل کې پاکستان ته اطمینان ورکړی و چې د بن لادن مرګ به د افغانستان په خاوره کې اعلانوي او پاکستان ته به اجازه ورکوي چې د افغانستان په مسایلو کې آزاد لاس ولري اول خو دا خلاف د تمام اصول د قرارداد امنیتی دی چې دوی د موږ اردو نه مجهز کوي ولې د پاکستان مجهز کوي خلاف دی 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 دویمه خبره چې زه درته کوم امریکایان پاکستان ته ډېر ترجیح ورکوي هند یو مملکت ده چې څو زره کلن تاریخ لري که ډېر چوټې سوی ده بیا سره یو ځای سوی ده که چا نیولی دی بېرته خلاص سوی ده افغانستان هم همداسې شکل نیسي یعنی داسې مملکت د امریکا یا د انګلیس دپاره نه پیدا کېږي لکه پاکستان چې هر خواته واړه یې دیده ده بنان د هغه تکړه کول په معنا دیدی دی چې منطقه پرې تهدید کا دا یو دویم ډېره واضح خبره ده چې پاکستان چې مسله کېږي د چا په مقابل کې کېږي د ایران په مقابل کې نه کېږي د چین په مقابل کې نه کېږي د عربو په مقابل کې دا سرحد سره لري یا د افغانستان په مقابل کې یا د هندوستان په مقابل کې هندوستان هم د یو اتمي قوت ده مشکل ده چې پاکستان جنگ ته زړه کوي ولی کوم مملکت چې ډېر ضعیف ده او امریکایان هم دا نقطه ګرمه ساتي او په پاکستان هم تهدید کوي نو ځکه یې پاکستان ته ورکړي چې همیشه افغانستان د پاکستان تر تهدید لاندې او امریکا ته احتیاج موزیگیری اخیر نظامیان
ایالات متحده و یا دولت ایالات متحده که یک نوع برخواسته از تفکر گیرمانده در جنگ سرد است، امانا تقویت موضع تروریستی دولت تروریست منطقه ما یعنی پاکستان است. پاکستان با دریافت سلاح‌هایی که در افغانستان بوده و قبلا چون با کمک مزدورای خود پاکستان افغانستان هم قوای مسلح تاراج کرد و این بار به صورت داوطلبانه کاخ سفید به خاطر تقویت پایگاه‌های تروریستی در پاکستان دولت نظامی پاکستان را تقویه می‌کند. متأسفانه این مخالف تمام آرزوهای دولت افغانستان بوده که افغانستان می‌خواست با حیث دوستی استراتژیک با ایالات متحده در تجهیز قوت‌ها مطابق موافقتنامه امنیتی امضا شده میان دو کشور که طرف ایالات متحده آمریکا به خاطر تجهیز قوت‌های مسلح افغانستان متحد است، ما می‌بینیم که در پراتیک عدم پابندی به تعهدات بین‌المللی از طرف قدرت بزرگ جهان یک نوع سرخوردگی در مناسبات بین‌المللی ایجاد می‌کند. متأسفانه دولت مردای افغانستان هم نتونستن قناعت از اونا را فراهم بکنن و اونا هم آرزوی از این ندارن که اگر افغانستان نیرومنده شاهدش باشن، افغانستانی که بتونه تروریسم خود مهار بکنه و تروریسم سرکوب کنه از این منطقه برداره. در واقعیت هم کاری با تروریسم است. پلومنی سرکی دی چین دیر زیاد نزدیکت پاکستان تا او دی غرب ویرد پاکستان نا چه چرت پاکستان چین پلمن کی کامل توگونه لویگی تاست معلومه ده چې چرته دی پاکستان جغرافیا په کامله توګه دی چین لاس ته ورځي نو دی هند سمندر دی عربو بحیره او دی هرمز تنګي دی مستقیما دی چین تر کنټرول لاندې راځي او دی هغه تر تهدید لاندې راځي چې دا دی غرب دی لپاره ډیره په ګټه نه ده او غرب دی زیان بولي. له بلې خوا غرب هغه سرمایه گذاري چې په تیرو 18 کالو کې پاکستان کې کړې ده دی نه غواړي چې دا په یو وار له لاسه ورکړي. هغه ظرفیتونه چې هلته موجود دي، هغه وردو چې دوی جوړ کړی ده، هغه استخبارات چې دوی جوړ کړي دي سیمې د تهدیداتو لپاره او د خپلو ګټو په خاطر باندې دوی دې ته د اوس لپاره آمادګي نه لري چې دا ټول په یو وار له لاسه ورکړي تر څو پورې چې په دا سیمه کې یو قوي او داسې پارتنر چې هغه د دوی خواستو ته ځواب ویلی شي پیدا نه کړي. په دې خاطر باندې تر ډېره بریده پورې کېدای شي چې د همدغو تهدیداتو په بنیاد باندې دوی د پاکستان د ضرورتونو د رفع کولو په خاطر باندې د پاکستان د په اصطلاح باندې په پاکستان کې چین ته د یو داسې توازن د رامنځته کولو چې پاکستان سره دا ذهنیت په ټوله کې پیدا نه شي چې نور غرب د موږ نه لاس اخیستی ده او بل چاته مراجعه کوي. په دې خاطر باندې د چین د رئیس جمهور سفر چې پاکستان ته وسو د هغو هغه سخاوتمندانه مرستې چې تاسو د هغو شاهدان یاستئ د حقوق د مخنیوي په خاطر باندې او د پاکستان نظام ته د ذهنیت ورکولو چې غرب له پاکستان سره ده په دې خاطر باندې دوی دا وسلې پاکستان ته ورکړي. له بلې خوا هغه ستراتیژي چې دي دغو وسلو په اړه ورباندې په عراق او افغانستان کې موجودې وي هغه ناکامې ستراتیژي وي. دغه دولتونه تر ډېره بریده پورې په خپلو منځو کې یو لګیا وو او په چورو تالان باندې لګیا وو تر ډېره بریده پورې. په دې خاطر باندې د غرب په ټوله کې دیتا زیات وخت چې د ترڅو پاکستان له لاسه ورنکه او غل ځان سره ولري. یک قسمت قضايا برمیگرده به سیاست های منطقه‌ای و جهانی ایالات متحده آمریکا در قبال پاکستان که از دیرباز تا کنون از یک روابط استراتژیک برخوردار بوده. بخش دومش برمیگرده به ناکامی و ناتوانی حکومت افغانستان. ما نتونستیم در یک دیپلماسی فعال و مؤثر جانب ایالات متحده آمریکا رو متقاعد بسازیم که ما میتونیم بخشی از نگرانی های اونا رو در منطقه مرتفع بسازیم و میتونیم یک شریک خوب برای ایالات متحده آمریکا باشیم. این نگرانی در واقع از سوی آمریکا ناشی از نبود یک اعتماد جدی نسبت به حکومت افغانستان و آینده ای حکومت در مقابله با چالش های منطقه ای است که اونا رو وادار می‌سازه به اینکه پاکستان رو ترجیح بده نسبت به افغانستان. نظر در افغانستان دی امنیتی ځواکونه په ضرورت و نظر په افغانستان کې په موجوده تهدیدات امریکا متحده ایالات او د افغانستان سره دی ولی ناځواني وکړ موږ دی پښتو او د کلچر په لحاظ باندې په داس شرایطو کې چې د افغانستان اردو جدن اسلحو ته ضرورت ولري، هلیکوپترو ته ضرورت ولري او د پاکستان فوج هیڅ شي ته ضرورت نه لري،
د امریکا متحده ایالات د افغانستان ځان یو ستراتیژیک دوست وبولي او په مابین کې ستراتیژیک قرار داد امنیتی تړون ټول موجود وي دی په لوی لاس د کار کوي دا باید زموږ د حکومت د جدي خفګان سبب وګرځي مشران جرګه په دې خفه ده ولسی جرګه وکیلان د ملت په دې خفه دي او که چیرته امکان ولري موږ د ملي امنیت دی مشاور نه هغه ورځ غوښتنه درلوده چې په دې مورځ د امریکې سره بحث وکړو تر څو زموږ د اردو ضرورتو ته په کتو سره دا اصلي وګرځي وری نه کړو. په افغانستان کې د متحده ایالات د حضور لپاره دلته د یو کمزوري حکومت او اردو موجودیت کفایت کوي، ځکه د قوي دولتي مؤسساتو په شتوالي کې دوی هغه هدف ته نشي رسېدی چې د ځان لپاره یې ټاکلی دی. انتظار میرفت با روی کار آمدن حکومت وحدت ملی ما شاهد یک چرخش جدی در سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا در افغانستان باشیم. هنوز هم در ارتباط با سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا ما شاهد یک نوع ترجیح دادن پاکستان را نسبت به افغانستان مشاهده میکنیم و در حالی که همکاری استراتژیک افغانستان و ایالات متحده آمریکا آمریکا را مکلف می‌سازد به اینکه نسبت به تعهدات خودشان بر مبنای توافقنامه امنیتی اقدامات عملی رو روی دست بگیرد. مشکل در تفکر گیرماندی خود ایالات متحده است. اونا تصورشان این است که بعد از فروپاشی اتحاد شوروی، چون افغانستان در ساحه نفوذ اتحاد شوروی بود و از متحدین بسیار نزدیک اتحاد شوروی بود، به صورت بسیار طبیعی نفرت داشت نسبت به امپریالیسم ایالات متحده آمریکا و افغانستان نمیتونه که یک مزدور حلقه به گوش مثل پاکستان باشه. از این خاطر احساس خطر کرده و مخصوصا 13 سال اخیر که قوتهایشان در افغانستان است، اینا درک کردن که در افغانستان فاقد هر نوع محبوبیت هستند و حتی انزجار بسیار بزرگ هم در برابرشان وجود داره. اما پاکستان که اصلا به این منظور به وجود آمده به حیث یک جاندارم وابسته به کامانویلت و به غرب، از این جهت حساب بیشتر بالای پاکستان به این منظور است. من فکر میکنم که اشتباه بسیار بزرگ است، برای از اینکه پاکستان نمیتونه تا ابدالابد با این طرز تفکر و با این ساختار فلسفی و موجودیت خود ادامه بده. غرب دیتا توجه لري چې لیوی خوا افغانستان په وچه کې راګیر هیواد ده، بهر ته لار نه لري. کله چې دوی وغواړي په کوم اندازه چې دوی وغواړي کومکونه ورته ورسولی شي نشي رسولی، او یا هغه پروګرامونه چې دوی لري هغه په اسانه تطبیقلی شي. دومه خبره دا ده چې پاکستان کې ډېر لوی ظرفیتونه موجود دي. یو سلو اتیا میلیونی هیواد ده چې د نفوسو شمېره یې یو سلو اتیا میلیونه پورته ده. له بلې خوا دلته په اردو باندې کومه سرمایه ګذاري چې سوې ده په تېره 8-10 کاله کې، په دې کې د غرب ډېره لویه ونډه ده، او هغه ظرفیتونه دوی نه غواړي له لاسه ورکړي. په دې خاطر باندې زه داسې فکر کوم چې تر اوسه پورې د غرب دپاره د پاکستان له لاسه ورکول په دې خاطر شونې نه دي چې دوی په سیمه کې تېر 14 کاله کوم کوششونه چې وکړو دوی ونه شوای کولی چې داسې یو پارتنر پیدا کړي چې هغه د دوی خواستو ته ځواب وویلی شي. هغه څه چې په افغانستان کې په تېر 14 کاله کې تاسو ولیدل او موږ یې شاهدان یو، موږ تر اوسه پورې په دې نه یو توانېدلي چې یو داسې اردو رامنځته کړو چې هغه د افغانستان د ګټو او د هغو سیاستونو نه دفاع وکړي چې هغه د خپلو دوستانو سره دوی په مشترکه باندې په مخ وړي. نوی نظام د دې هڅه کوي او د دې کوشش کوي تر څو د دغه پارتنرشپ په خاطر باندې چې له غربي هیوادونو سره او د هغه چا سره چې ستراتیژیک تړونونه لري د هغو رضایت لاسته راوړي. ولې دلته ظرفیتونه ډېر کمزوري دي، په تېر 14 کاله کې هېڅ شی نه دي شوي، هغه څه چې شوي دي هغه ډېر بالکل د صفر سره مساوي دي. په دې خاطر باندې هغه آسیب پذیري چې موږ یې لرو، افغانان یې لري، غرب نه شي کولای چې په ډېر لوی لاس باندې باور په دې باندې وکړي، بلکې هغه په دې تشویش کې دي چې دغه اردو چې په افغانستان کې جوړ شوی ده او دغه جنګ سالاران اوس چې د افغانستان په نظام کې حاکم دي، دا کله هم کېدای شي چې همدغه اردو بېرته د همدغو جنګ سالارانو په منځ کې سره وویشل شي او یو د بل په ځان باندې ولویږي. د زورور او د کمزوري قرارداد چی دی؟ امریکا په زور د قرارات په تابه باندې امضا کړ، داسې شرایط یې برابر که دوه سره حکومت یې راوست او یو یې د بل مقابل کې ودره، وغیرې که زه سم له تانه مخکې امضا کوم د ویلې زه امضا کوم
اگر رئیس جمهور زه په خبره پوه غویل زینه کو تر هغه چې ماته تعهد ونه کی چې په افغانستان کې سوله او امنیت راځي ځکه د سولې کلي د امنیت کلي د امریکا په لاس کې دوی خو د همدې دپاره راغله د همدې دپاره دا انتخابات په داسې حالت باندې راغونده ده و کوم منطق ومني په دنیا کې چې په یو وړکي مملکت د انتخاباتو کې دوه نیم میلیونه تقلب راځي منطق خو نه منی ولی زور منی اما منطق نه و زور چې منطق ته حاجت نشته نو په دې خاطر باندې مسله اساسي دقته وروره چې هغه تړون چې داسې مه ګرځوي هغه د امریکا په نفع ده امریکا د خپل ځان دپاره هغه جوړ کړی ده تاسې که لږ تاریخي مسایلو ته متوجه شئ په امیر عبدالرحمن خان هم دغسې حالت راغی خط دیورند امضا کړ په یعقوب خان هم دغسې حالت راغی پوه شو که نه چې دا خط یې باندې امضا کوه اما هغه شرایط تکرار شو په بله بڼه مخکې لیدنه چې ته دغې امضا کړې امریکا خط دیورند په رسمیت وپېژاند دی هیڅ دلیل نه لري چې د برتري پاکستان ته ورکو ځکه افغانستان د امریکا د اهداف په خاطر د القاعده قرباني شو افغانستان د امریکا په خاطر د هغو اوو اتو بین المللي تروریستي ډلو چې په افغانستان کې فعلا حضور لري لکه تحریک طالبان پاکستان دی لکه د ازبکستان اسلامي جنبش دی لکه د ترکمنستان جنبش دی د ټول د امریکا په خاطر باندې افغانستان ته راغلل او نن افغانان د دې قرباني کوي او په دغه اسلحو او ټانګو چې نن امریکې پیارو چې نن امریکې پاکستان ته وسپارلې په هر یوه باندې تر سلو نه زیات افغانان شهیدان شوي دي نر ښځې ماشومان او لویان نو دا ډېر د افسوس ځای دی ډېر د خفګان ځای دی افغانان په دې ډېر زیات خفه دي چې دا کار باید ونه شي که نوي شوی او که شوی وي باید زه په دې باور لرم چې د افغانستان مشرانو جرګه ولسي جرګه به په ګډه د امریکا سره امنیتي تړون او د اډو تړون یو ځل بیا تر کتنې لاندې ونیسي کیدای شي نتایج دا وي چې دا موافقتنامه د موږ دی تر مابین کنسل شي پاکستان په تیرو دیارلسو کلونو کې د ترهګرۍ مرکز پاتې شوی او په زرګونو امریکایي او نور بهرني پوځیان د هغو جنګیالیو په بریدونو کې وژل شوي چې د پاکستان په کنټرول کې دي د دومره شته واقعیتونو په رڼا کې دا څه دي چې امریکا لا هم دې ته زړه ښه کوي چې پاکستان په خپلو پرمختللو وسلو او الوتکو مجهز کړي د شنونکو په باور امریکا او پاکستان په سیمه کې د تیر او روان وضعیت د پیل دوام او اوج د طرحې ګډ لوبغاړي دي امریکا د افراطیت او ترهګرۍ پروژه یو ځل بیا په پاکستان عملي کوي او د تیر په څیر اړه ده چې دغه هیواد ته په نورو امتیازاتو قیده شي خو په دې منځ کې افغانستان په کوم حالت کې قرار لري د ملي اردو 15 میلیارد ډالر کلنی لګښت چې ترهګرۍ ضد جګړه پر مخ وړي ناامني وژني او د ترهګرۍ بیا هیا امریکا سره افغانستان همچې حساب نه کرده اصلا اگر میکرد تر تای موجودیت 48 قدرت نظامی در افغانستان و تحت اداره ایالات متحده در واقعیت ای به زیربناهای اقتصادی افغانستان توجه جدی میکرد برای ساختن زیربناها افغانستان مساعدت میکرد یکی در امریکای ها وجود دارند در امریکا که فقط دولت خود دزدی کرده میرن غارت میکنن اقتصاد امریکا را و مالیاتی امریکا را خود امریکای ها دزدی میکنن مثلا 104 میلیارد دلار میگن که به افغانستان مصرف شده که تقریبا برابر با پروژه مارشال است در اروپا اما به زودی دریافتن که 60 میلیارد از این خود امریکای ها دزدی کردن اصلا معلوم نیست کجا است کجا مصرف شده بنابراین ایالات متحده برای افغانستان همچه حساب را نکرده او فقط مثل که معبر بزرگ استراتژیک اقتصادی که افغانستان است در اقتصاد نوین جهان اونا فکر کردن که این معبر برای تخریب منطقه استفاده کنن هیچگاه نخواستن چیزی را بسازن شما یک مؤسسه تولیدی که یک 5000 نفر 10000 نفر در او داخل شده باشه شما شاهدش نیستید با موجودیت قدرت های بزرگ اقتصادی جهان که چرت با پدی بندی وطوانی و چی افغانان متحد عملو کی افغانان پی اتفاق سر عملو کی پا افغانستان کی دغا کشمکش دا اوست دیدی پا دی وزیر ترکچی پوری موجود دا دی والیانو ترکچی پوری موجود دا پا ترش پاگو میستو که مکتروس پوری نظام نده تکمیل کلی ولی پا نظام کی تر اوس پوری دوال خواوی یو خواه دی حچی که چی داسی افراد و اشخاص
نظام تراولی چې هغه په تیر مسایلو کې ښکېلو نه اوسي، بله خوا د مجبوریت له مخې د هغو تړاونو له مخې چې له جنګ سالارانو سره یې لري، د هغو تړاونو له مخې چې دوی پخوا په دې سیمه کې واک درلودلی ده، د هغو تړاونو په بنیاد باندې یو تعداد قدرتمند اشخاص دي چې دوی نشي کولی هغه نظر انداز کړي. په دې خاطر باندې د اوس دپاره زه داسې فکر نه کوم چې غرب دې په ډېره سادګۍ سره دې ته آماده شي چې دغه وسلې افغانانو ته وسپاري. څوک چې د چا په انحصار کې واقع شي او داسې شرایط ورته راولي چې هغه لاسو پښې تړلي، اخپشاباندې زور نشي راوستی، ایتار ټول لاسو پښې تړلي دي. که نن اشرف غني زور پرې راولي عبدالله یې نه مني، که عبدالله پرې راولي اشرف غني یې نه مني، ایتا لاسو پښې کلکې تړلي. ورور ما نیاز داریم که دستگاه دیپلماسی خود را بازنگری بکنیم. لابی ما باید نسبت به آمریکا باید بیشتر شود، تقویت پیدا بکنه و همچنین فشارهای جدی و همه جانبه بر ایالات متحده آمریکا وارد شود تا ای که اونا را متقاعد بسازیم بر اجرای مفاد معاهده امنیتی دو جانبه. هنوز با گذشت نزدیک یک سال از عمر حکومت وحدت ملی و امضای قرارداد امنیتی تاکنون کمیته اجرایی که برای تطبیق این معاهده قرار بود تشکیل شود تشکیل نیافته و این نشان میده که حکومت افغانستان در ارتباط با این قضیه ناکام بوده و با بی‌پروایی نسبت به این مسئله برخورد کرده. که څه هم د تیرو دیارلس کلونو په اوږدو کې افغانستان ته په میلیاردونو ډالر راغلي، خو دغه مرستې او پیسې په بنسټیزو پروژو کې نه دي لګول شوي. که له یوې خوا افغان امنیتي ځواکونه په پرمختللو وسلو نه دي سنبال شوي، له بلې خوا له سړکونو پرته په زیربنایي برخو کې کار نه دی شوی. په زیربنایي برخو کې ستونزې او نه پانګونه له یوې خوا د ولس او دولت ترمنځ د واټن رامنځته کېدو لامل شوي، او له بلې خوا د دې لامل شوي چې افغانان نه یوازې پر حکومت او په ټوله کې پر دولت، بلکې پر بهرنیو مرستندویو هیوادونو او په افغانستان کې پر میشتو بهرنیو ځواکونه هم بې باوره شي، ځکه د بهرنیو مرستو ډیری برخه په خپلو مرستندویانو مصرف کړي او ډیری ستر قراردادونه له دوی پرته بل څوک نشي ورکولی. باور دا ده چې افغان حکومت کولی شي پر امریکا د فشار له لارې په راتلونکي کې له داشان معاملو څخه چې د افغانستان په ګټه نه دي مخنیوی وکړي. افغان حکومت کولی شي د کابل واشنګټن ترمنځ د ستراتیژیکو او امنیتي دفاعي همکاریو پر تړونونو استناد سره دغه هیواد واڅوي څو د افغان امنیتي ځواکونو تجهیز ته ودانګي. موږ باید خپل مناسبات واضح کړو او تعریف یې کړو. څنګه کولی شو خپل مناسبات په سیمه کې تعریف کړو، څنګه کولی شو خپل مناسبات په منطقه کې تعریف کړو، او څنګه کولی شو له هغه چا سره چې نن زموږ ستراتیژیک پارتنران دي له هغو سره داسې پارتنرشپ رامنځته کړو چې هغه د افغانستان د خلکو او د افغانستان د راتلونکي په درد وخوري. که چېرته موږ ښه پارتنرشپ رامنځته کړی سوی، موږ د خپلو ګټو په نظر کې نیولو سره د بل چا ګټې هم په نظر کې ونیوې، په یقین سره چې موږ به یو څه ولرو. که موږ په دغه شکل لکه دا روان چې روان واوسو او په دې ونه توانېږو، په یقین سره موږ د غمیزې خواته ځو او هېڅ شی به هم ونه لرو. زه حتی په دې ډارېږم چې د افغانانو سرنوشت به د کردانو سرنوشت سي او افغانستان به د څو قدرتمندو هیوادونو او سیمو ترمنځ وویشل. تر هغه پورې چې یو ملي حکومت د یو صحیح اساسي انقلاب په واسطه موین ته رانیسي، دغه لوبې به په موږ روانې دا لوبی بایی. هر زمانی که چه ملی حکومت راغای بده وطن که خلق حکومت راغای رشتی هم مردم سالاری سه، پا غل صورت بیا منگ پا جدی دریده هم سو. منگ دون خوار و غریب نیو، منگ منابع لرو، هر چه لرو، شرط دیو ملی حکومت نلرو، نور هر چه لرو. سیاست هنر استفاده از ممکنات است. ما اگر استراتژی ملی دقیق تعریف شده داشته باشیم و بین رهبران حکومت وحدت ملی اگر اجماع نظر بر سر محورهای اساسی استراتژی امنیتی ما وجود داشته باشه، امکان یافتن راه حل های بدیل وجود دولت د سرګندونو په مورید موږ لرو. اما څومره چې ظاهرا معلومی مخکې وخت کې د روس سفیر د جمهوری شوروی سفیر په سرګندونه درلودي چې دوی غواړي د افغانستان اردو او پولیس تجهیز کی کومک ورسره وکړي، خو د امریکا متحده ایالات ممانعت کوي. نو زه فکر کوم چې د امریکا سره زموږ امنیتي تړون نه دا چې زموږ اردو او فاز نظر په ضرورت ښه تجهیزوي، بلکې زموږ سره د نورو هیوادونو د نظامي مرستو مخنیوی هم کړی دی. درنوندونکو اوسنۍ خبرونه مهم دومره وه. تر بیا کې. Thank you.